بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه که هیله لامدیم ټول به روغ جوړ اوسئ. نن 28م لیسن وایو پیج لیاوټ ټاب کې موږ ارینج ګروپ وایو چې په دې کې کوم موضوعات دي. کنټرول ډبلیو کنټرول ان راځو لیاوټ ګروپ ته. دلته ارینج بخش کې مثلا زه دلته یو متن ولرم کولو ارینجي، همدارنګه یو شیپ هم دلته انزرټ کوم، یو اوټو شیپ مثلا په دې شکل دا دلته ارینج کوم. اوس دو څخه په استفاده موږ دلته هم ارینج فارمیټ بخش کې، دلته لیاوټ بخش. لیاوټ خپل ترتیب او طرح د ترتیب په معنا ده. په لومړي کې دو پوزیشن موږ کولی شو دو ځای ورته تعیین کړو چې په کوم شکل چیرته موقعیت ولري. دو پوزیشن هغه ورته تعیینولی شو. بل چې دی د وارپ ټکسټ بخش دی چې په کوم شکل وي، په دې شکل وي، په دې شکل ټایټ وي، د ټکسټ په کوم شکل وي، د شیپ سره په دې شکل وي. دلته بیهایند د ټکسټ وي، ان فرنټ اف د ټکسټ وي. که په دو ټکسټ موږ تغیرات راولو مثلا په دې شکل دا داسې وي، نور تغیرات پکې راولو هم کولی شو. دځه ټکسټ په دې اندازه داخل کې وي، بیرون کې وي، ایډیټ کولی شو. بل هم مو ټکسټ هم مو کولی شو د په واسطې سره، او همدارنګه فکس پوزیشن یې بر لاندې پوزیشن هم چینج کولی شو کوم پوزیشن کې وي. همدارنګه نور آپشن هم دلته لري، مثلا دا مخکې موږ ویلي وو په دې شکل وي، لوړوالی دومره وي، باټم یې دومره وي، ښي طرف ته چپ طرف ته دو ځای هغه ورته چک کولی شو، تعیینولی شو. نو په دې اندازه بر وي هغه خپل پوزیشن چک وي، هلته چینجوي چې په هر ځای کې وي. د ټکسټ نه څومره فاصله ورلري. بل چې دی برینګ فارورډ یعنې مخکې څومره یې چې دلته فرنټ اف وي. مثلا زه دلته ان فرنټ اف ټکسټ کوم، بیهایند اف ټکسټ دلته راځم، فرنټ اف یا هم برینګ ټکسټ دلته څه شو، بیرته هغه فرنټ اف د ټکسټ ته راغلم. او موږ چیرې وغواړو سینډ بیکورډ یې کړو، هم یې د څخه په استفاده سره یې کولی شو. سینډ بیهایند ټکسټ په دې شکل هغه بیهایند اف ټکسټ راځي. بل سلیکشن بخش دی، په دې سره موږ هغه چې موږ ته د کوم شکل چې وي معلوم شي که معلوم نشي هم کولی شو. او یوه بله موضوع په دې بخش کې پاتې شوه، یعنې دا اوس معلوم شي که معلوم نشي. په دې بخش کې مثلا زه اوس دوه دانې چې ولرم، اوټو شیپ ولرم، دلته درځم، یو مثلا د شکل زه دا جوړم، کنټرول سی کنټرول وی، دو کې هم تغیرات راولم. دلته دې ته هم بلک رنګ ورکړم، دلته د دو سره دلته شکم کېدم. اوس که چیرې وغواړم د فارورډ برینګ فارورډ کړم، دلته هم هغه چک کولی شو، د بل سره چک کولی شو، چینجولی شو په دې شکل. هغه پوزیشنونه چکېږي چینجېږي، یا فرنټ اف بیرته هغه دلته چینجولی شو. د سلیکشن بخش چې موږ ته معلوم شي معلوم نشي، د څخه په واسطې موږ هغه معلومات هاید وي هاید نه وي ټول هاید شي. دلته هم اندازې ښکته لاندې موږ هغه پوزیشن یې ورته چینجولی شو. بل چې دی الیګیشن دی، دا هم هغه لیفت طرف ته په کوم اندازه وي، رایټ طرف ته په کوم اندازه وي، د زموږ ورته هغه تعیینولی شو. په دې شکل وي دواړه یوه طرف ته لاړ شي، باټم طرف ته راشي. دلته باټم ته راغلم، په دې شکل هغه پوزیشنونه موږ ورته چک کولی شو، منځ ته راشي. د دو څخه په استفاده ورته الیګیشن پیج کې وي، میج شکل ولري، د دو څخه موږ هغه ورته چک کولی شو. که چیرې وغواړو چې صفحه د جال په شکل شي، د دو ځای په ویو ګایډلاین په دې شکل وي، هم یې دو ځای ورته تعیینولی شو. دلته سیټینګ د ګایډلاین په کومه هارزنټل وي، ورټیکل یعنې افقي عمودي فاصلې څومره وي، د څخه موږ هغه ورته چک کولی شو، یعنې په دې اندازه وي. د جال شکل هم ورته چک کولی شو، معلومات شکل نه وي، د ځای بیرته ریموو کولی هم شو.
بل چې د ګروپ بخش دی مثلا زه دا کنټرول دا دواړه زه چی کوم ګروپ کوم د دو څخه په استفاده موږ د یو ګروپ که زه یو چینجوم هغه بل هم خپله ورسره چی کېږي چینجېږي ځکه ګروپ دی که وغواړو چې بیرته ان ګروپ کړو هم یې دو ځای کولی شو او د دو ځای هم کولی شو دلته ګروپ یې کړو او ان ګروپ یې کړو زه انتخاب کړم ان ګروپ په دې شکل بل چې دی روټیټ دی مثلا زه دو کوم طرف ته 90 درجې رایټ طرف ته شي لیفت ته شي ورټیکل شکل وي هورزنټل شکل شي هغه موږ ورته شکل وي دلته هم اندازې چې په کومه اندازه سایز یې څومره وي په دې کې سایز څومره وي دلته هغه سایز ورته چک کولی شو اندازې ورته تعینولی شو دا هم د ارینج ګروپ بخش